چې کله د پیغمبر علیه صلوات و سلام د دنیا سره رخصت رااله او اخرنه زمانہ و چې پیغمبر علیه صلوات و سلام به رخصت اخی حضرت جبرائیل علیه السلام حجرې لراله د حضرت عائشې مبارکې په حجره کې ده. حضرت جبرائیل علیه السلام ته د الله رسول عزرائیل د باندې ولاړ دی، ملک الموت دروازه ته ولاړ دی، اجازه غواړي. پیغمبر علیه صلوات و سلام حضرت جبرائیل ته ملک الموت ته اجازه ورکړي چې راس. حضرت عزرائیل چې راننوته په حجره کې ډېر په ادب کې ورته ودرېده، ورته یې د الله رسول چې د کومې زمانې سه ما ته د مرګ ذمواري راسپارل شوې ده چې زه به د انسانیت ارواحان اخم، د ټولې مځکې پر مخ باندې ما داسې کیفیت نه دی لیدلی لکه نن چې الله تعالی ما ته دا وویل چې ورسه اجازه واخه، که بغیر د اجازه ته چې حجرې ته ورداخل نه سي ما در نه د چا سه اجازه نه ده اخیستل شوې اخیستې، لیکن ستا متعلق ستا رب د راتلل چې بی اجازه ته چې ورننه نفسي. او بلې دا پیغام په لاس راکړی دی که زندگی غواړی خپله زندگی تیروه، که زما طرف ته راتلی اجازه ورکړه، ګور که زما طرف ته راتلی بیا یې روح په ډېر احترام کې راپورته کړه. ورته یې د الله رسول تر اوسه پورې د چا سره د الله تعالی داسې معامله نه ده شوې. چې کله عزرائیل علیه السلام د مرګ پیغام راورساوه دې وخت کې پیغمبر علیه السلام حضرت جبرائیل ته ګوري، جبرائیل څنګه فیصله وکړم پر مځکه باندې زندگی تیره کړم که روح د روح د اجازه ورکم چې روح مې پورته کی؟ حضرت جبرائیل علیه السلام ته یې د الله رسول ستا اختیار دی، ستا خوښه ده، لیکن الله تعالی ستا ملاقات ته خوشحاله دی، الله تعالی دې خپل ملاقات ته. پیغمبر علیه السلام ته جبرائیل نور د یو شي فکر نه دی را سره، صرف زما سره وروسته به زما د امت سره څه کیږي، د دې فکر سره دی چې زما امت باندې به کوم حالات راځي زما د وروسته. حضرت جبرائیل علیه السلام ورته د دې پوښتنه به د الله سره وکړم. عزرائیل علیہ السلام ولاړ دے پیغمبر علیہ السلام حجرہ مبارکہ کی، سرے دا حضرت عائشہ مبارکی پر غیش کی دے، حضرت عزرائیل علیہ السلام دس ادب دس بستہ پر سینہ باندھی ورتا ولاړ دے، حضرت جبرائیل دسترگ پر رب کی دا اللہ عرش لپورتس جی اللہ پیغمبر خوائی چی زما دا امت سر وسکیش، اللہ تعالیٰ برتا جبرائیل دسترگ پر رب کی راستی چی ورتا اے نبی تو ہے چه محمد ای زما محبوب استا امت زی وازی نپریجدم استا دا امت نگرانی زکوم. پیغمبر علیہ السلام حضرت جبرائیل توی الان قررت و عینی اوس مسترگی خونه کسوی اوس مزرندر بیغم اسو چه دا اللہ دا طرف دا خبر را زدا ویم چه دا دا اغ نبی جڑاوا، دا دا اغ نبی پر یادولو، دا دا اغ نبی در دعا و در جڑا قربان سے زما دی پا اللہ قسمی که دا اغ نبی جڑا نوائی دا اغ نبی دعا نوائی نن پا معاشره کی چی سوک پا زنا باندی اختوائی دا غی شکلون بتاسو پا دی کسو لارو کی دا خنزیران ولی دلائی چی پا معاشره کی سوک پا سود باندی اختوائی دا غی شکلون بنن زموش پا معاشره کی دا بیزوگیان وائی چی کم سوک پا ظلم باندی اختوائی دا غی شکلون بنن دا درندگان و دا لیوان وائی د اغه نبی در جڑا قربان سه، د اغه نبی در دعا قربان سه چې د اغه جڑا او دعا د دې امت متعلق ولا د اغه په خاطر باندې نن زموږ شکلونه د انسانانو دي، الله تعالی می شکلونه نه بدلی چې هر څومره په ګناه کې راس و الله تعالی بیا می احسان را باندې کی په ډیر اسانه باندې می توبه قبلی. پیغمبر علی السلام حضرت عزرائیل ته ور نږدې سه چې اغه کله را نږدې کیږي وای زما د مرګ پر رګ باندې ګوته ولګوا و زما د امت سختی پر ما باندې تیره کا. چې کله په حضرت عزرائیل علیه السلام د مرګ پر رګ باندې ګوته لګی حضرت جبرائیل علیه السلام په چیغو سو په ژړا سو. حضرت جبرائیل علیه السلام ورته د الله رسول نوم خو زما د زندګۍ آخرنۍ ورځ سو دنیا ته د آدم علیه السلام سو ونیسې تر تا پورې تر دې اوسه پورې هر ځل دنیا ته راتلم، ستا د وفات سو وروسته زما سلسله دنیا ته ختمه سوه، بس زما اخرنی سفر دی بیا سه دنیا ته. پیغمبر علیه صلوات و سلام چې د زکندن په کیفیت کې روان سو څه وایي دی وخت کې هم د هغې سره غم ورسره دی وروی الصلاة و ما ملکت ایمانکم. جبرائیل ته وایي دا یوه خبره مې در امته پورې ورسوه، ورته بس د دوو خبرو غم په مخه واخې، یو د لمانځه فکر د ځانه سره واخې الصلاة الصلاة، دویم و ما ملکت ایمانکم چې کوم خلک ستاسو در لاس لاندې دي د هغو سره ښه زندگی وکړئ.
هغه که د مزدور په شکل دی، هغه که د نوکر په شکل دی، هغه که د خادم په شکل دی، هغه که د زنانې په شکل دی، د هغې سره ښه زندګي وکړئ. پیغمبر علیه السلام دا جمله بار بار ګرځي، الصلاة و ما ملکت ایمانکم، الصلاة و ما ملکت ایمانکم. آخر نور ځینې پاتو سو آواز یې سوکه کیږي سوکه کیږي، آخر وایي الصلاة الصلاة الصلاة، چې آخر دا آواز پای ته رسیږي. آخرنۍ جمله د پیغمبر علیه السلام د خولې صدا وځي، اللهم بالرفیق الاعلی، یا الله به زه ستا طرف ته در روان سوم. سر مبارک د حضرت عایشې په غیږه کې راولوی دی او پر هغه ځای باندې د پیغمبر روح رخصت سو. نو زه دا وایم چې پیغمبر علیه الصلات وسلام د دې امت دپاره ډېر عظیم رحمت و، او د دې امت دپاره ډېره لویه آسانی وه. د پیغمبر د ژړا او د دعا برکت و، او د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د بعثت او د نبوت برکت و، چې الله تعالی د دې امت سره څومره آسانی وکړه، او دا آسانی به الله تعالی د قیامت په میدان کې کوي. او د دې آسانۍ په خاطر به الله تعالی دې امت ته د پیغمبر په شفاعت باندې جنتونه ورکوي. الله تعالی دې مې د پیغمبر د امتیت و شفاعت څخه محرومه کوي. الله دې دا سو خبرې قبول کړي واخلي.